چې کله د غنمو فصل پوخ شي او د ریبلو تابعی کیږي نو دغې ته لو ویلی شي او په عامه توګه دا هم ویلی کیږي چې د لوونو غتې شروع شوې. پښتانه چې د امو اباسین تر منځه له زرګونو کالو راسې میشته دي، هر کله چې د قبایلي جون په دایره کې رامنځتې شوي دي نو خپل دود دستور غم خادی خپلو کې بګړه سرته رسولي دي. د دې وجې د فصل ریبلو یعنې د لوونو رواج هم په پښتو کې یو لرغونی او پخوانی کلتوري عمل دی چې د مستشرک جیمز اینډ ویلسن له مخه د پښتنو دغه ټپه 15,000 کلونه تاریخ دی، کومه ټپه چې د سوما یا هما د ګل د لو په حواله ده. سپوږمۍ کړنګ وهر اخېجا یار مې د ګل لو کوي ګدرې مینه. د سوما دغه لو کو هر سو اوس نه کیږي خو د غنمو لو په کثرت سره کیږي، ځکه چې غنم زمونږ د وطن د غذا یوازینۍ ذریعه ده. د جیټ میاشت د لوونو میاشت ده. لو ته یو کلتوري ارزښت حاصل دی. پخوا به د لوونو شروعات د ډول سرنا نه کېده، ځکه چې دا د پښتون قام د یو متمدن ژوند علامت دی او غله کېدل به د پرمختګ او خوشحالۍ ضمانت وي. یو وخت و چې کله مشینان نه وو نو لو اشر او غوبلې به په شریکه کېدلې، خو ولې د جدید مشینانو له کبله اوس اشر خو کیږي خو غوبلې د منځه وتي دي. هر کله چې سپرلۍ په شفېدو شي نو د پښتونخوا په میداني سیمو کې غنم پاخه شي. د دې غنمو د ریبلو یعنې د لو دپاره اشر کیږي. دغه اشر د کلي زلمي او مشران په زړه کوي. د لو خوند هم د اشر په وجه وي چې کله مشران او کشران یو شان او یا یو ځای کار کوي، دې سره نه یوازې چې اجتماعیت وده مومي نه بلکې دې سره یو روحاني تسکین هم ملاوېږي. د ګټور کلتور انسانانو ته خوشحالي هم وربخي. دا غنم چې کله اوري ودی شي نو ګیلې شي او دوه درې ورځې په پټي کې د وچېدو په غرض پراته وي. د جیړ تودې پلوشې چې غنم اوچ کړي نو یو بله مرحله ده، د تریشر وي. دغه تریشر هم پاشر کیږي. غنم چې تریشر شي نو سمپال شي او بیا کندو خمبو ته وسپارل شي. په دې کې د خویندو خورلړو مسکینانو غریبانو حصې هم شي. د تریشر نه چې کوم ګوس اوتې وي د هغې بوساړې جوړې شي. که غنم د انسانانو د خوراک ذریعه ده نو بوس د سخو کټو او سارو خوراک دي. د لوڼو په دې اشرو کې زموږ مېرمنې هم برخه اخلي او د خپلو سړو سره سم دا کار وړاندې بوزي. د پښتنو لوونه د معاشي ارزښت سره سره رومانوي حیثیت هم لري، ځکه خو زموږ د پښتو فوکلور ډېر غني دی چې لو کوې ګوتې به پرې کړې لار ته دې وایه چې ملګري وساتي نه باچاهي تخت مې په کار نه دی جانان بلو پرې زه به وږي ټوله لونګو لوګا.